رحمان رحیم ټول مینوالو ته سلامونه. دا وخت سره انوار الله کاکا ناست دی. اگر ڈی پی او سے وہ یو میسج پاس کرے وہ کہ بھائی چا ناشنا گاڑو والا سرا مکی نہیں کسو دا تا لیپ تر کی مکی نہیں وہ سرا نو دیکھا کا سرا آگا کاتا اوشوا دا تو پیتا جی کم روڈ دے کا خانو چوکا پوری نو دے دا غلطائی نا یو موٹر والا سرا کی ناستو او آگا موٹر والا چی کم دنو دل دا سی سر نشاور چی جونا ورک رو لو چی دے پزان بیا نرے پوشوے لکا گز کنتی ہوو نو د دنا چې کوم ده لزر روپۍ ولیدي او شناتی کارډ د پوجي شناتی کارډ او نور کاغذونه نو د ده نه به تپوس کوو نو راځئ چې د ده تپوس وکړو چې د دغه پر ها دا څنګه چلو حاجي زه د اډې نه مخکې یو موټر ودرېد ما ته زه داسې تلم پیاده روپۍ اډه دا روپۍ اډې نه مخکې ها ما ته یو موټر ودرېد ما ته هېڅ چته نه مزه کارخانو چوک ته ځم چې څنګه چې کیلو ده ما څنګه زه کینولم نو ما ته وی ته چته دی بس دروازه یې داخله ما ته ویله په دروازه جوړونه کو څه پته چې څه شی راته وکړه زما بدن ګټ شو ګټ شو او بس هغه زمانې چې کوم نو دان دی جیب کې پتو جیب کې یو بټوا وا هغه کې یو اورنج شناتی کارډ یو د آرمی کارډ یو د هسپتال ای پی سی کارډ یو ای ټی ایم کارډ یو د وارډ ریټایرمنت کارډ دا پای کې دو چیکه بلینک چیکونه پکې او یو پکې چې کوم نو سالو سیمونه پکې ما په دغه کې کوم نو پکې څه کار نه مړ نه تر ته وایا چې نشتا موټر ورته ته ولي خطلې نه پی جدلو نه یې ما خو نه پی ما ته په خپل ډول ته چته دي نو ما یې مې زړه دغه ته ما یې کې چې د مو دا موټر رنګ څنګه وو دا سي خړون ته کې دی دا سي ولي ګون ته کې او د دې کسانو جبه څنګه وا جبه تقریبا ما خاله چې د غازی د زمون د علاقې کې په غونډه وا بس هسې وه زمونږ د علاقې ژبه نه وه ها او دا څو کسانو دا یو مخکې ناست و او یو شاته ما سره ناست و هغه ما له زړونه کوې په کارخانو د چوک دی چې بولي په دې بایپاس یې بوتلم نو هغه دی خوشي دی کې ما وویل زه کوشه ها چې زه څنګه نو سر در باندې ګرځېده که څنګه او شکر غونده کې راته ها نو ما ته وي چې ما خپل جیب کې لاس وم هی زه بس چې ته څه پخول ده بس شی واخلم نو هغه چې ما جیبونه کړ نو نه پاسه جیب چې بنین جیب کې تقریبا څه 9-10 هزار قریب پیسې وې یو دوه درې د دوکاندارانو کارونه پکې چې ما چاله پیسې ورکړې وې ها او ها